عمل تلویزیون قدر مردون کو السلام علیکم نن پنځم بعد در سوت څلور نوې مهجل مالسکال د میزانیه تل د میاشتې دروښته ما او د روان 2015 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې 15 نیټه ده قدر مردون کو ساس پمر اړوند د ساتو مهم خبرونو ته په پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټک کولو کندهار ولې د رزمي لوبو ورزشکارانو ته د هغوی د ستونزو د حل ډاډ ورکړ د ملي امنیت ریاست مسؤلین وایي په کندهار کې د وسلوالو مخالفینو یو قمندان او د هغه شپږ ملګري ونیول او شادمن خیریه بنسټ د غورک د بېځایه سوو سره درنه مرسته وکړه اوس هم بشپړ خبرونه وړاندې کوونکی شیبه خلیفه بسم الله الرحمن الرحیم کندهاري ورزشکارانو د کندهار والی سره وکتل یا د ورزشکارانو چې مشر یې د کندهار د ورزش امیر کول د خپلو ښوونکو سره یو ځای د پنجشنبې په ورځ د کندهار والی سره د ولایت مقام د غونډو په تالار کې ولیدل او پر مهال یې کندهار والی ته د هغو ورزشکارانو د لاسته راوړنو په اړه معلومات وړاندې کړل چې په دې وروستیو کې په مرکز کابل کې ترلاسه کړي وي د لیدنې بشپړ جزئیات عبدالقاهر انځور په راپور کې په لیدنه کې تر هر څه لومړی د سپورټ امیر محمد الله ګلالي کندهار والی ډاکټر امین عزیز ته د هغو لوبغاړو او د هغوی د ترسره کړو لوبو په اړه معلومات وړاندې کړل چې په دې وروستیو کې د هیواد په کچه لاسته راوړنې لرلې وې هغه ویل هغه ځوانان چې د دې ولایت څخه مرکز ته د رزمي لوبو کانفو د ترسره کولو لپاره لیږلي وتوانېدلي دي چې د لومړي دوهم او درېیم مقامونو په ترلاسه کولو سره کندهار ته په بریالي ډول راستانه او د کندهار نوم د خپلو سیالانو په ټولۍ کې روښانه کړي شاغلی ګلالي ول د کانفو ټیم ځوانانو په مرکز کې د هیواد د 15 کانفو ټیمونو په وړاندې سیالیو کې لومړی دوهم او درېیم مقام ترلاسه کړی او د اتلولۍ مډالونه یې راوړي دي د په وینا دغه راز دوو نورو لوبغاړو د ځغاستې د ملي ټیم لوبغاړو په وړاندې سیالۍ کې لومړی او دوهم مقامونه ترلاسه کړي دي هغه دغه راز زیاته کړه لومړی مقام چې د ځغاستې په ډګر کې احمد سید صاحب ترلاسه کړي په آسیایي لوبو کې هم برخه اخیستې او د څلوېښتو هیوادونو په وړاندې یې پنځم مقام خپل کړی دی هغه ول دغه لوبغاړی به په راتلونکي جدي میاشت کې د هندوستان هیواد ته هم د ځغاستې په مخه سفر ولري او لوبه به ترسره کړي ورپسې په کندهار کې د رزمي لوبو عمومي مشر سید سرور اماني بیا هغه ستونزې یادې کړې چې له وجې د رزمي لوبو لوبغاړي د ځینو ستونزو سره مخ دي هغه ول یاد لوبغاړي د لوبو لپاره لوبغالی نه لري او د کندهار فوټبال فدراسیون مسؤلین ورته په احمدشاهي لوبغالي کې د تمرین کولو اجازه نه ورکوي د په وینا د احمدشاهي لوبغالي تر څنګ خالي مځکه سته او په وینا یې که چیرې دغه مځکه د ښاروالۍ لخوا ورکول سي نو دوی به د رزمي لوبو د عمومي فدراسیون په مرسته ورباندې د رزمي لوبو لپاره لوبغالی جوړ کړي وروسته کندهار والی په کابل کې د کندهاري لوبغاړو بریالیتوبونه وستایل او زیاته کړه چې همدا ورزشکاران دي چې له وجې د کندهار نوم او نشان لوړ سوی دی ښاغلی عزیزي وویل ولایت مقام به د یادو ورزشکارانو د تقدیرولو لپاره ډېر ژر ځانګړي پروګرام ونیسي څو د دې پروګرام په لیدلو هغه کسان هم ورزش ته مخه کړي چې دا مهال په نشو روږدي شغل عزیزي وویل ورزشکارانو د نورو ستونزو د حل تر څنګ به د کندهار احمدشاهي لوبغاړو ته څېرمه ملکیت چې د ښاروالۍ دې هم د رزمي لوبو فدراسیون ته سپاري څو هغوی ورته د تمرین په مخه لوبغالی جوړ کړي د بابړانو قام د سرت او سری شورا غړو د کندهار والی سره وکتل یاد کسان چې د همدې شورا د مشر حاجي ګران په مشرۍ ولایت مقام ته راغلي وه د کندهار والی ډاکټر همایون عزیز سره یې په لیدنه کې وویل چې شورا یې د یو نیم کال راهیسې فعالیت لري او د یادې شورا د جوړېدو څخه یې موخه د سرت او سری یووالي او په بېلابېلو برخو کې د کندهار د اوسېدونکو او دولت سره همکاري کول دي زلبیا هم عبدالقاهر انځور له بشپړو جزئیاتو سره د یادې لیدنې پر مهال د بابړان د شورا مشر حاجي ګران وویل شورا د یو نیم کال را په دې خوا په کندهار کې د زون په کچه فعالیت لري چې موخه د خپل قوم د اتفاق او نورو قومونو ته خدمت کول دي د په خبره تر اوسه د یادې شورا په مټ د عام ولس لپاره نه ستړي کېدونکي کارونه ترسره کړي او لا به هم خپلې دغه دندې ته د قوم په همکاري دوام ورکوي د نوموړي په وینا دوی دغه راز د سولې په برخه کې هم کار کړی او په خبره یې چې تر اوسه د قومونو ترمنځ څلرویشت بېلابېلې روغې جوړې کړې چې د کلونو راهیسې یې ترمنځ دښمنۍ پاللې وه هغه وایي د بابړانو شورا تر دې دامه 15 جامعګانې په خپل مالي لګښت جوړې کړې او تر څنګ یې په شاولیکور چړي او دامان ولسوالیو کې د درو مکاتبو د جوړېدو منظوري په لاس کې لري او کوښښ به یې دا وي چې یاد مکاتب ژر تر ژره د زده کوونکو پر مخ پرانیزي هغوی دغه راز د ملي پیوستون ځینې پروژې نمایشتي وبللې او په وینا یې په ځینو سیمو کې د یادې ادارې پیسې شخصي جیبونو ته لویږي نوموړو د ولایت مقام څخه غوښتنه وکړل چې د ملي
پیوستون کارونه څاري او هغوی مجبور کړي څو د شخصي جیبونو پر ځای عامو خلکو ته کار وکړي. وروسته کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي ویل خوښ دي چې د دې ولایت د یو شمېر مشرانو سره لیدنه لري او د هغوی د یووالي د احساس څخه خبریږي. ښاغلي عزیزي ویل د یادو څرګندونو څخه احساسېږي چې هېوادوالې راویښ شوي او نور خپله نیکمرغۍ په یووالي کې لټوي. نوموړي دا راز پر هغوی غږ وکړ چې د قومیت اړخ ته ترجیح نه ورکوي او د ټول ملت لپاره دې په مساویانه ډول کار وکړي. ښاغلي عزیزي د دې تر څنګ د یادو قومونو مشرانو څخه وغوښتل چې په خپلو سیمو کې د پوهنې د پیاوړتیا لپاره هم کار وکړي او په ځانګړې توګه خپل اولادونه بیا یې تعلیم لوی نه کړي. دغه راز ښاغلي عزیزي هم په خپلو خبرو کې د ملي پیوستون د کارونو څخه ناخوښي وښودله او زیاته یې کړه چې د خلکو په غوښتنه به په ملي پیوستون کې ټولو ستونزو ته د پای ټکی کښېږدي. د وسله والو مخالفینو یو توریستي ډله د خپل قمندان په ګډون ونیول سوه. د ملي امنیت ریاست د پنجشنبې په ورځ خبر ورکوي چې منصوبینه یې په کندهار کې یوه کسیزه ترهګره ډله د یو قمندان په ګډون نیولې ده. د دغه ریاست مسؤلین وایي چې د کسانو په نیول کېدو سره یې په کندهار کې د ګڼو بریدونو مخه ونیول. نورحال د نورعلي صدیقي په راپور. د ملي امنیت ریاست څخه په یو خپره شوې خبر پاڼه کې خبر ورکول شوی چې منصوبینو یې په کندهار کې د وسله والو طالبانو اړوند د تروریستي، انتحاري او انفجاري شبکې غړي چې د محب الله قمندان تر مشرۍ لاندې تروریستي فعالیتونه کول نیولي دي. خبر پاڼه نیول شوي وسله وال طالبان شمس الله د غلام دستګیر زوی د کندهار ولایت د پنځمې نهې، محمد علي د میدان وردګ ولایت اصلي اوسیدونکی او فیلي د کندهار د پنځمې نهې، شریف الله د محمد ظاهر زوی د کندهار ولایت د پنځمې نهې، احمد الله د محمد ظاهر زوی د کندهار ولایت د پنځمې نهې، عبدالله د تاولا زوی اصلي د زابل او فیلي د کندهار ولایت د پنځمې نهې، او بورګل د محمد جمعه زوی اصلي د هلمند ولایت او فیلي د کندهار ولایت د پنځمې نهې اوسیدونکي یاد کړی دی. د خبر پاڼې په حواله یادو کسانو په کندهار ښار او ولسوالیو کې تروریستي او رنګکاره کړنې ترسره کولې چې د ملي امنیت لخوا د ورکول شوو کشفي معلوماتو په اساس ونیول سوه. خبر پاڼه دغه راز لیکي چې یادو نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو باندې اعتراف هم کړی دی. زه د محمد علي دخوا په پسرلي کې ما ته ویل راځه جهاد او کمال سمه ده، جهاد ته به راول تشویق یې راکړي. ما د محمد علي سره د دولت پر ضد جهاد باره شروع کړي. موږ دغه ترورونه په داشا کې کوله. اول ترور مو دا وه چې د سنې میږې د تاجکو د کلي ملک دغه ملک مو وویشتې ترور مو کوي، نو هغه هم شهید سو. بعد له هغه نه بیا زه پر کور ناست وم. یو وخت به بیا چې د سکار سو بره به رنګ راوالي، رنګ راوالي بیا ما ته د پیرو کراچې و سر سره د بایپاس په سړکه باندې دلته په خر پر لر مشر کې یو بل سړی ترور کوي. اول پلان موږ داسې وتړئ چې راولاړ سو. دغه د پیرو کلاچې د سړی د محمود انډیوال و، په میدان کې کاریګر و. بیا دوی مازګر غفار و، بچا خان و، محمود پسې ورغلي وله. دغه اول سړی دوی دغه کې ترور کوي. نو بیا موږ راولاړ سو د مازګر ماښام بیا بنډار سره پښکې وکړي. ما چې بیا ما ورته وویل ما یو بل سړی ستا باچا باچا کوي، هغه زموږ سره کار کوي، هغه زموږ انډیوال و. ما ور وښووي. نو څو ورځې بعد دوی بیا راولاړ سول. بیا مو پلان سره وتړئ دغه انډیوالانو محمود و، باچا خان و، غفار و، احمد الله و، محمد علي. دا انډیوالان ولاړ سول. بیا هم دا پلان سره وتړئ دغه باچا د پیرو کراچې د کوڅې په پای کې د دوکانو پر مخامخ باندې پر بایسکله سپور و. بیا غفار و، محمود و، باچا خان و، میبلا و. زه ورته ولاړم د کوڅې په سر کې. زه و میبلا دوی درې ورله دغه سړی وویشتې. هیرېرنوي چې د ملي امنیت ریاست منصوبینو د رواني اونۍ په ترڅ کې د یادو اوو نیول سوو وسله والو طالبانو په ګډون یوویشت وسله وال مخالفین چې د کندهار تر څنګ یې په یو شمېر ولسوالیو کې ترهګریزې کړنې ترسره کولې نیولې دي. بلخوا امنیه قمانداني د سلګونو طالبانو د مرګ ژوبلې خبر ورکړ. د کندهار امنیه قمانداني مسؤلین وایي چې تېره اونۍ د وسله والو مخالفینو بېلابېل پلانونه او بریدونه شنډ او ناکامه کړي، چې پر مهال یې سلګونو وسله والو مخالفینو ته د مرګ ژوبلې اړولو تر څنګ د هغوی ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې هم ترلاسه کړي دي. نورحال د عبدالقیم شکري په دچنسي رپورټ کې.
د امنیه کمانډانی مسولین وای تیر اونۍ وسلوالو مخالفینو د کندهار په بیلابیلو سیمو کې بریدونه وکړه چې یوازې خپل ملګرو ته د درنې مرګ ژوبلی بغیر کومه ګټه ترلاسه نسوای کړای. د امنیه کمانډانی څخه خبرڅوي خبر پاڼه لیکي د دوی ځواکونو د کندهار شار ترڅنګ آن د ولسوالیو په لیرو پرتو سیمو کې هم وسلوال مخالفین نه دی پریشي او په وړاندې سلګونه غزمې کمینونه او عملیاتونه ترسره کړي چې په ترڅ کې 1450 وسلوال مخالفین وژل سیوی 55 تنه ټپیان سیوی او د درو مشکوکو وسلوالو په ګډون 6 تنه نور ژوندې نیول سیوی دي. د امنیه کمانډانۍ دغه خبرسوي خبر پاڼه د وسلوالو مخالفینو څخه د ګڼ شمیر سپکو او درنو وسلو د نیولو خبر هم ورکوي او لیکي چې وسلويشت کړي بیلابیل ډوله ماینونه د کشف او شندولو ترڅنګ یو میل د شکه او لس اراده موټر سیکلان له وسلوالو مخالفینو ترلاسه سوي دي. د امنیه کمانډانۍ دغه خبر پاڼه د دې ترڅنګ لیکي چې د شار په یو شمیر سیمو کې 15 تنه غلا چې په بیلابیلو غلاو کې لاس درلود هم نیولې دي. بلخوا د امنیه کمانډانۍ د نشې توکو پر ضد د مبارزې پولیسو د شار او ولسوالیو په جلا جلا سیمو کې د عملیاتو پر مهال 915 کیلو ګرامه هیروین او ورسره په تړاو 4 تنه مزنونین هم چې د یادو توکو کاچاک او خرڅولو رانیول یې کول نیولې دي. هیرې دي نوې چې په تېره اونۍ کې ګڼ شمېر هغه موټر چلوونکي هم 1650,000 افغانۍ د ترافیکو مدیریت لخوا جریمه سوي چې د ترافیکي قوانینو څخه یې سرغړونه کړې وه. د غورک د بزای سو کورنۍ سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. تېر ورځ د غورک ولسوالۍ 24 کورنۍ په داسې حال کې چې یوازې د تن جمعې په تم وي د امنیت ځواکونو په مرسته د الوتکو په واسطه کندهار ښار ته راانتقال سوي. دا کورنۍ چې غړي یې تر 100 تنو اوړي د شادمن خیریه بنسټ لخوا ورسره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. نور حال د نثار احمد احمدي په راپور کې. غورک ولسوالۍ چې د تیرو څو ورځو راهیسې د وسلوالو طالبانو تر برید لاندې راغلې د ولسي خلکو ژوند پکښې له ګواښ سره مخ سوی دي. تېره ورځ د جګړې د سیمې څخه د امنیه قمندانۍ په مرسته د څه باندې 30 کورنیو غړي چې ښځې او کوچنیان پکښې شامل دي د هلیکوپټر الوتکو په مرسته د کندهار ښار کومندو سیمې ته راانتقال سول. راانتقال سوي دغه ښځې او کوچنیان چې شمېر یې تر 100 تنو اوړي نه خوراکي توکي او نه هم د اوسېدلو لپاره مناسب ځای لري. ملي سوداګر حکمت شادمن چې د شادمن خیریه بنسټ مسؤول دی یادو کورنیو ته د اوسېدلو اړین سامان آلات او خوراکي توکي ورکړل. د بنسټ په استازیتوب عبدالسمیع غیرتمن رسنیو ته وویل مرسته سوو توکو کې 14 قلم خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي. هغه وویل شادمن بنسټ به تر هغه وخته پورې د نوموړو کورنیو لاسنیوی وکړي چې تر خپلو کورونو ستنېږي. شاوخوا 30-40 کورنۍ دلته راغلي دي. د غورک د ولسوالۍ څخه جنګ ځپلي بیا چې مو د غور د کوچنیانو څخه تېره ورځ معلومات وکړل چې تاسو غرمه څه شی وخوړل. یو دوه کوچنیان وویل چې غرمه موږ اوبه او ډوډۍ وخوړل او موږ په یوه جوړه کالو کې ځینې کوچنیان وو چې بیخي په یوه انګیا کې راغلي وه. د امنیتي ځواکونو لخوا دوی په تیاره کې له غورک ولسوالۍ څخه دلته راوستل شوي دي او ځینې فامیلونه په پښو تر میوند ولسوالۍ پورې راغلي. دغه سیمې څخه بیا په ټکټر کې دلته راانتقال شوي دي. تقریبا تعداد یې د نوي څخه تر 100 پورې کوچنیانو ښځینه او نارینه کېږي او د دوی په وینا چې نارینه یې لا اوس هم هلته د خپلو کورو د ساتلو په موخه په جنګ باندې بوخت خپل کورونه ساتي مځکې ساتي. دقیقا په مجموع کې مالي ارزښت راته معلوم نه دی خو د تیر څلورو بجو څخه دوی اختصاصي چې تر څو دغه 30 کورنۍ ته 14 کلمه خوراکي توکي برابر کړو. د دوی ټول د ژوندانه ضرورت چې توس چپلک کالی ولګیت ګاز را شولې چې دوی هیڅ نوی مشکل ونه لري او دوی په دغه ځای کې 4 ورځې اوسېږي. که چیرې دا خلاصېږي او جنګ اوږدېږي نور به هم د دوی لپاره امادګي نیول کېږي. د یادو کورنیو سره راغلي یوه مخور سپینږري هم د مرستې څخه خوشي وشول او وویل چې د جنګ له وجې خپل ودان کورونه او شنه باغونه پرېښي دي. جنګونه خو نه دغسې وه چې ولسوالۍ یې راتوره کړه په قمنداني یې راتوره کړه. دغه زموږ کلی پاتې وو په دغه کلي کې ګرد سره راټول وو. موږ باره دا ګولۍ راغورځولې مست امر راکړي په حساب چې تیاری د دلازي به دا کوچنیان ورواچوي. دغه درې نفره موږ ښځو سره د دغه تیارو سره رالو. هغه نور کوچنیان مو پر پښو باندې ایله کړله. دا بله شپه پر لارې کړې وه. دا بلې شپې ته دلته کندهار ښار ته راورسېدل. شیان میان مو ګرد هلته پاتې دي. نو بس دغه یوه غاړه کې چې مو کالي وه دغه کالي به اغوستې وو. څپلۍ بهله څوکلې چې پرې څوک کړ څپلۍ په پښه بس دغسې سره راووتلو. دلته ماښام پر میدان کښته شولو رالو. شانه دی کلی بیا دغه دی دوه وښه ته سره غلی اس دغه کومه په دغه دی راوړی مو دی نو سره تر اوسه شان کومه کړی کړی نه ده مالی دلی دی.
په ورته وخت کې د ولایتي شورا غړي زرغونیا کاکړ له دولت وغوښتل تر څو د یادو کورنیو سره مرسته وکړي او لازمي اسانتیاوې ورته برابرې کړي. دولت په خبر دولت ټول په خبر د خمتاسانه هیچ عناصر په ګرځول دي نه چا کوم توجه ورته کړې. د خپل دولت قمندان امنیه صاحب هغه دوی ټول په تیاره کې کښېنولې دي، راستولې دي، د دغه ځای پورې هغو انتقال کړي دي. خمتاسانه نور توجه چا نه ده. په آینده کې به موږ نور دولت سره هم په تماس کې سو او د مجرم د ریاست سره د یونیسیار سره د دې سره چې هغوی څه امکانات هغو درو د هغه هم دوی په خدمت کې. شادمن خیریه بنسټ کابل کې هم د کندوز ولایت د سلګونو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کړې او ورته یې د ژوند کولو لازمي اسانتیاوې برابرې کړي دي. د غرض د درملو اتحادیه د 1450 افغانۍ په ارزښت د درملو مرسته وکړه. کندهار کې د درملو اتحادیه دغه درمل د پنجوایي د معتادینو د کلینیک او قدرې روغتون سره مرسته کړل. په دې درملو کې هغه دوا هم شامل ده چې د معتادینو د تداوي لپاره مهمه او اغېزمنه ده. په در نور حال د قدرت الله خوشبخت په دچم سوي رپورټ د نوموړي اتحادیې مسؤول حاجي رحیم الدین د ملي تلویزیون سره خبرو کې وویل چې دوی هڅه کوي تر څو د هغو روغتیایي کلینیکونو سره مرسته وکړي چې زیات ناروغان ورته مراجعه کوي. هغه ډار څرګند کړ چې خپلو مرستو ته به دوام ورکړي او که اړتیا وي نو د کندوز ولایت د جګړه ځپلو سره به هم لازمي مرستې وکړي. د اوو او اتو قلمو ډېر همده دوا دی ده او ډېر قیمتي دی. تقریبا د 4,50,000 افغانۍ په حدود کې دا دوا ده چې نن موږ البته معتادین شفخانې ته کلینیک ته او همدارنګه قدري پوهنتون ته ورته ورکوو تر څو چې مستحق خلکو ته. یو هیله مو دا دی د ټولو مسؤلین څخه چې دا د خلکو خیرات یا زکات مال دی، دا مستحق خلکو ته ورسوي. زه باید ارزونه په دې هم وکړم چې د قندوز مهاجرین هم زموږ څخه غوښتنه ده کوم څوک چې کابل ته انتقال شوي دي یا بل ځای ته انتقال شوي دي د دوا غوښتنه کړې دي، موږ د هغو دپاره هم دوا استولی دي او همدارنګه آمادګي لرو چې ورته ولیږو. په ورته وخت کې د قدري روغتون رئیس ډاکټر محمد سمی حیات او د معتادینو د روغتون مسؤول عزت الله هم د ملي سوداګرو د دې نیک اقدام څخه مننه وکړه او ډاډ یې څرګند کړ چې یاد درمل به د هغو بېوزله او غریبو هیوادوالو په درملنه کې مصرف کړي چې بېوسه او له ناروغۍ څخه کړېږي. خو خوشبختانه د دولتي امکانات ترڅنګ ځینې شخصي سکتورونه د قدري روغتون سره وخت وخت باندې مرسته کوي چې د هغو د جملې څخه یو د دواو د درملو اتحادیه ده او دې زموږ سره وخت وخت باندې کومکونه کړي دي، موږ ته یې وړیا درمل راکړي دي. دا یو واضح حقیقت دی چې د دې کومکونه موږ نسو هیرولی او موږ همیشه په دې تقاضا باندې یو چې هغه هغه دې زموږ خواته دا کومکونه لا هم نور ډېر کړي. موږ د یو شي اطمینان جاغه دي ترکولی سو هغه دا چې دا کومکونه به بېوزلو کسانو ته رسېږي او هغه کسانو ته به رسېږي چې هغه رښتیا د دغه کومکو مستحق دي. دا ډېر ښه اقدام دی. زموږ سره په ښار کې موږ معتادین راټولوو او د دې د طریقو سره زموږ سره کومک کېږي د اتحادیه طرفه سره چې ودې دواو ته موږ اړتیا لرو د دې کور ودان زموږ سره دا کومک کوي. باید وویل سي چې د درملو اتحادیه تر دې وړاندې هم د ورته روغتونونو سره د درملو مرسته کړې او له همدې لارې د خپلو بېوسه او غریبو هیوادوالو لاسنیوی کړی. د مهاجرینو ریاست د وو خالي بستون لپاره ازموینه واخیستل سوه. ازموینه چې د پنجشنبه ورځ د کندهار ولایت اړوند مطبوعاتي دفتر کې واخیستل سوه پر مهال د اړوند جوړې شوې کمیټې غړو هم نظارت کوه. تر ازموینې وروسته د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو مرستیال جاوید الله سلطانی وویل چې د مهاجرینو ریاست د وو خالي بستون لپاره 46 تنه نوملیکنه کړې وه چې له مخې به یې 8 تنه اړوند بستونو ته لار پیدا کړي. د ده په وینا په یادو کسانو کې شپږ تنه یوازې په سپین بولدک ولسوالۍ کې د ادراسات اړوندو دوو بستونو لپاره ځانونه نوموند کړي وه. هغه وویل د ازموینې صحنه شفافه وه او هیڅ یو کس نسي کولی چې بغیر د خپل لیاقت څخه یادو بستونو ته لار پیدا کړي. هیرېدنه وي چې په ازموینه کې ګډون کوونکو برخه اخیستونکو نوماندانو هم د ازموینې صحنه شفافه وبلل او د ولایت مقام له دې پرېکړې هرکلی کوه چې یوازې به لیاقت لرونکي کسان دولتي بستونو ته بریالي کیږي. اوس هم خبرتیا به د ترانسپورت ریاست خبرتیا د ترانسپورت ریاست د ټولو ترانسپورتي شرکتونو مالکینو او عامو خلکو ته خبر ورکوي چې د کندهار او کابل ترمنځ لویه لاره د امنیتي ځواکونو لخوا د مسافرینو پر مخ خلاصه سوې او ټول مسافرین کولی سي په بیغه مزره سبا د کابل پر لور حرکت وکړي.
د 215 مطار کلور دو خبرتیا د ملي دفاع او سدرستیز د افسر شونزی یا او سی اس د پالیسی پر اساس 15 تنه د دولسم ټولګي شجینه فارغان په لاندې شرایطو منل کیږي. اول د افغانستان طبیعت ولري او سنې تر شپږو کلونو لوړ نه وي. دوهم د سالم روغتیا خاوند وي. دریم شجینه فارغان باید مجرد وي. څلورم د نوم لیکنې په وخت کې د شرعي محرم او یا د کورنۍ د یو تن غړي شتون اړین دی. پنځم جرمی سوابق باید ونه لري. مینهوال ته خبر ورکول کېږي چې د نوم لیکنې بهیر د تلې یا میزان له شلمې نیټې څخه پیل او د لړم یا عقرب تر درېمې نیټې پورې دوام لري. یاد کسان دارنګه کولی سي چې د نوم لیکنې لپاره د مرکز او ولایتونو د جلب او جذب مرکزونو ته ولاړ سي او د ازموینې د لړم یا عقرب پر شپږمه نیټه په کابل کې اخیستل کېږي. یادونه د تعلیم پر وخت د هر ډول اسانتیاو سربیره زده کوونکو ته یوه اندازه معاش هم ورکول کېږي. قدر مندون کو دې سات خبرنامه په همدې ځای پاتې رسېږي. بیا پرمه علامه پات وخت مو نیکمرغه.